سمره خلق په ګونونو کې اخته دي تر دې چې هغه ګونونه عادت جوړ شوی او دا یره د سره شتینه چې په دې ګونه باندې زما خاتمه کېدی شي. او انس بن مالک رضی الله عنه وی وی تاسو بعض اعمال کوئ چې هغه تاسو ته د ویښتو نه هم معمولي ښکاري، که دغه خپل وخت کې دا خبره کوله. كنا نعدها في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. دغه ګناونه چې تاسو ته ډېر معمولي ښکاري، د ویښتنه نه تم معمولي ښکاري، دا ګناونه به موږ د رسول الله سلم په زمانه کې هغه ګناونو کې شمارل چې انسان دنیا او آخرت تباه کوي. ولې؟ ځکه چې اوس رسول چې فکر ګناه که وړم ده خو چې ستا په آخره خاتمه وشي، ګناه که وړم ده خو چې په دې دې خاتمه وشي، او ګناه که وړم ده ته دا پرېږده چې دا وړه ده، خو ته دې ته وګوره چې څومره لوی رب نافرماني کوي ته، او چې بیا ګناه غټه ده جرم ښه غټ شو په دې دې خاتمه وشوه، او په دې باندې ته د الله سره میلاو شوې، ته به الله ته څنګه مخامخ کېږي؟ قرآن کې الله رب العزت دا خبره بیان کړې ده چې د مؤمن غم او سوچ او فکر هغه د خاتمې سره وي. ګوره سورة آل عمران کې الله وی يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. اي ايمان والو ده الله ندي سيوري لك سنچيري دو پكارتي ورسرسو يلا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. او مملكيه مگر ديسي جتاسو مسلماناني وده سنچيريش چار وقت هر وقت خیال ساتی اللہ وی مملہ کیے گئی مگر پہ اسلام نظمہ سے پتہ لگی اسلام سے پتہ لگی پتہ لگی زمان چونگو پہ اسلام رشو مانت دا چی تا غمو کا نو چی غم کے تا سر سوچ و فکر شو دا خیر خاتمی ابراہیم علیہ السلام یعقوب علیہ السلام پھر بچو تا وسیعت کرد سور بقرہ کی ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب. ابراهيم عليه السلام پر زامنو ته وصیت کړو، يعقوب عليه السلام کړو. سنسيهته سو وصیتو يا بني ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون. وي بچو الله تاسو غوره کړي دا دومره اوچت نعمت یې در کړی او دا دومره ښایسته دین یې در کړی، نو مړه نه شئ مګر په دې دین باندې، په دې دین به تعالی مړ شي چې تا سره د آخرې خاتمې غم وي. او سبحان الله دومره د یرې خبره ده کنه، دومره د یرې خبرې چې سړی ورته حیران شي. یو خو دا خبرې ته سړی حیران شي او به زمونږ دی کردار ته حیران شي. تا زړه نه دی ما تاسو حدیث کې دی مثال لاغلی لکه یو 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 بڼه چې پرتی په ځمکه او سیلی یو طرف ته وړي او بل طرف ته وړي، ځکه شان دا زړه دی. تا ګورې په یو ځینې ایسارېږي. حدیث کې راځي امام بخاري راوړی دی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وایي وایي د رسول صلی الله علیه وسلم اکثر قسم دی شي لا ومقلب القلوب. دا اکثر قسم مقلب القلوب الله یادی اگر رب چې هغه زړونه اړی راړی نو دی سی دی وی زما دی قسم په هغه رب باندې چې زړونه اړی راړی. دا قسم ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر دی سی وی دی کی دو خبرې دی. یو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دا خبر بار بار رہے دی چې ګوره زړونه د الله په دو ګوتو کې لري چې کم طرف ته اړی راړی نو دې خبرې ته سوچ او فکر وکړي. دویم در رسول سره خپل یاره الله اکبر. او چې دغه انسان یریږي کنه په آخره خاتمه، او چې دغه انسان یریږي په دې خپل زړه باندې نو زه څه ووایم؟ دې نه بعد څوک دی چې نه به یریږي؟ ځکه کله چې ابراهیم علیه السلام د دعا قرآن کې ذکر کړی د الله چې اله ما او زما بچی د بوتانو د بندګۍ نه ساته. سلفو کې یو کس و ابراهیم التیمی رحمه الله، هغه به وی چې ابراهیم علیه السلام یریدلی ده او دعا غواړي نو څوک به په امن کې شي؟
چې هغه امام الموحدین دی، د موحدینو امام دی، هغه یریږي و یا الله ما د بوتانو د بندګۍ نه ساته. نو د ابراهیم علیه السلام نه بعد به څوک په امن کې شي؟ نو چې رسول صلی الله علیه وسلم سره غم د خپل زړه دی، نو څوک به په امن کې شي؟ او چې څوک په امن کې شي، پوه شي چې دا دنیا لوی قمقل دی. اعتماد یې کړی دی په هغه زړه قلب. ما تاسو ته فایده ذکر کړو، قلب ته قلب ولې وایي؟ ځکه چې اوړي راوړي، اوړي راوړي، یتقلب کله یو طرف ته کله بل طرف ته. په دیسی پورزه باندې او په دیسی اندام باندې او په دیسی د غوښې په ټوټه باندې به یقین وکړي؟ یقین به پرې وکړي؟ سو فیصد سل فیصد چې بس دا په دیسی ولاړه ده ټوټه، نه دا خو اوړي راوړي. او ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اکثر دعا دا وه، امام ترمذی دا حدیث راوړی، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. یا الله ته زړونه اړې راړې، زما دا زړه مضبوط که په خپل دین باندې. صحابه کرام ورته دا وی، انس بن مالک ورته وی، وی اے د الله رسوله، موږ په تا ایمان راوړی دی او تا چې څه راوړي دي په هغې موږ ایمان راوړی دی، فهل تخافو علینا؟ ته بیا موږ په موږ یریږي؟ یعنی ایمان خو موږ راوړو، ستا ملګرتیا کوو، ستا مرسته کوو، بیا هم یرشتي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله نعم بیا میرشتي. وی در طول زلونه در رحمان ذات په دو ګوتو کې دی، یو قلبها کیف شاء، چې کوم طرف ته اړي هغه طرف ته اړي، نو یې ختمي نه. او سبحان الله چې یې په صحابه کرامو شتي او رسول الله صلی الله علیه و آله سره د خپل زړه غم دی، په موت کې یې نشتي. ها مونږ خو ګیره پرې خو دی، دا مسواک مو جیب کې پروت دی، ټک خطا پکې داسي منځو موکو، کله پکې یو روپۍ دوم ورکو، موږ به ګډوډ شو. زه به تاسو ته یو څو واقعي ذکر کوم چې ګډوډ کېږي سړی څنګه. الله اکبر. خصوصا د مرګ په وخت کې، خصوصا د مرګ په وخت کې. هغې نه مخکې تا ته یو نصیحت کوم. علماو دا خبره لیکلې ده، ګوره، وی هدایت او نیغې لارې ته راوړي ده، دا د الله د توفیق نه بغیر نه کیږي. دا خبرې په ترتیب یادې کړه. هدایت او نیغې لارې ته راوړي ده، د الله توفیق نه بغیر نه کیږي. خاتمه زموږ نه غایبه ده، خاتمه زموږ نه غایبه ده. نو بیا په خپل ایمان او په دینداری او په عمل مه دوکه کیږه. اگر که کوی موتا دا موږ چې اوس ماسوته مونځو کو، چا وکړو؟ موږ وکړو، خو دا توفیق د الله طرف نو. نو ته پرې غرور خو نشي کولی کنه، یوه او خاتمه غایبه ده. نو دا خو ته اوس مونځو کو، را روان وخت کې به کې نو چې پته نه لګي نو غرور دې څه شي؟ ما دې دپاره دوه خبرې ذکر کړې. توفیق د الله د طرف نه دی، خاتمه زموږ نه غایبه ده. نو پسی شي مو غرور او پسی شي خوشحاله شو. درس ته زه اوس ناسیم، تاسو اوس ناسی، توفیق الله در کړی. دلیل بې څه دی؟ چې ډیر خلک نشتی نه کینی، توفیق الله در کو. سبا به کینی؟ هیڅ پته نه لګي. نو اوس دې عمل ته به سړی څه کړی شي؟ سبا مونږ خوشحاله شو چې زه صحیح ده، شکر مونږ د الله وباسو چې الله توفیق راکو. خو داسې غرور پې نه کوو چې دا خپل عمل غټو ګڼو یا ځان غټو ګڼو، سره د دې چې مونږ خوشحاله یو چې الله توفیق د دینداری راکو، خو یریږو دا عمل راته وړکی ښکاري، ځان راته ګناهګار ښکاري، ځان راته په هر حال کې ملامت ښکاري. دا د مؤمن شاهد. ګوره، ما یو کتاب کې لیدلی یو عالم یو ناشنا مثال ذکر کړی وی، که ته په دې خپلو اعمالو باندې فخر وکړې کنه، نو د دې داسې مثال دی لکه ته چې په پردي ساز و سامان باندې فخر کړې. لکه اوس یو سړی دی، موټرې راوستې ده بل ملګري نه، او دې کوڅو کې ګرځي را ګرځي، او دا کته بره امباره کیا او خوشحال څه مخ نه لري، کمکل نه دی پوری، کمکل په پردي ګاډي فخر.
عمل توفيق الله من لرا كي ده سبا زمن بطن لغي فخر ما بسو وسه چيري ده الله طرف ندي ده خو رحم و کرم ده چه من کم زور لے توفيق راكو چه من ده تخطا عبادت ده بوكو پا دي با من فخر شروع كو و بس ده بغد کرو نه خا سمر خيست خيست باغونا تاسو بلی دلی پا ملک کے چ هغه چې سړی پدې سي تیریږي ورته ګوري حیرانیږي چې دا ښایسته باغ الله پیدا کړی په دغه باغ باندې ورځ دوه باد راشه سپېره پروت یې باران پې شوی دی طوفان پې راغلی دی ځناور او څاروي ورته راوړېدلي دي بل څه آفت پې راغلی دی هغه ښایسته باغ چې پرون یې خلکو صفت کو نن خلک ولاړ دي تعجب په نظر ګوري دقه شان دا زړه دی یو وخت کې ګوره سړی ښه مؤمن وي ښه ښه مزیدار وي او په دک زړه باندې داسې یو سیلۍ راشي که نه چې د هغه دین دی او هغه دینداري او هر څه لاړ شي پته شي نو یره شتي که نشتي یو سړی اوده کېږي د شپې هغه حدیث کې څه راځي اوده به شي څه مسلمان رپا به شي کافر رپا به شي مسلمان اوده به شي کافر په دې کې به ته مطمئن اوسې بیا زمونږ دا دور دا فتنې دا انټرنیټ دا موبایل دا فحشیانې دا بیدینی دا بې حیایي په دې کې به یو سړی څنګه مطمئن شي چې زه به د مرګ پورې د خپل ایمان روغ ورسو په دې نه به ته څنګه غافله کېږي معنی ده چې څلېرویشت ګنټې به په کار کې کار څه مزدوري نه یږو یو سړی ماته وایي چې نه اتلس وایي زه کوم او شپږ ویده کېږم دې ته م نه پرېږدي ځکه نه ویم څلېرویشت ګنټې به ته په کوم کار کې د اخرې خاتمې په غم کې څلېرویشت ګنټې ګوره شیطان خو د کومې ورځې نه چې ماشوم پیدا شي حدیث کې راځي که دا ماشوم چې پیدا شي ولې ژاړي چې ته نه یې ورېږي شیطان څه جلو کې سکون والا ورکي یعنی معنی ده چې شیطان تا سره شروع د کوم ځای نه کړې ده ته چې د مور د خېټې نه راووتې دا همیشه دا مقابله روانه ده خو یاد ساته د ټولو نه لوی زور چې شیطان لګوي که نه هغه اخري چې کله تا نه ساوشي ولې ځکه چې شیطان ته هم پته ده چې اعتبار خاتمې نه دی اوس یو سړی پنځوس کاله د الله بندګي وکړي او په اخره کې د شیطان وښویي دی شیطان وګټله که نه سمه وګټله د پنځوسو کالو دینداري هغه لاړه پسې لوړ شو نو لوی کوشش د شیطان هغه دا دی او داسې ټیم کې د ابلیس کوره سړي ته راځي د چا نه چې ساوځي کوشش دا کوي چې د ده په ژبه هغه څه راولي چې هغه کفر وي کوشش دا کوي چې د ده په ژبه هغه څه راولي چې هغه کې د الله نافرماني وي